پروجیکټ ته یا پروجیکټس ته ډیزاینینګ ته ورو لږه ټیپیکل ټچز ورکول غواړي. او د هغې دپاره ما سره زه به راشم ټول باکس ته. څنګه چې تاسو پریویس لیسن کې وکتل چې یاره فارمز به زه څنګه جوړوم نوې او زه به یې بیا شو کوم څنګه. So how do I go ahead and do that with a menu? اوس تاسو د منیو تپوس کړو که تاسو ته یاد وي in a previous class that sir دا منیو به پکې څنګه راشي دا بره دا تاسو ته ښکاري که نه فایل او ایډیټ او ویو او پروجیکټ او بیلډ او ډیبګ او که نه دا څیزونه پکې شته که نه ښکاري درته. نو how will I do that؟ نو بی دغه آسان کار دی. زه به راشم او زه به صرف او صرف منیو سټریپ باندې ډبل کلیک وکړم نو ما سره به په دې فارم کې منیو سټریپ راغی. اوس دا هغه درته وایي چې ټایپ هیر سو لیټس ټایپ اوور دیر. زه به ورته ورکم همدغه به فلحال ورکو دا چې کوم تاسو ته بره ښکاري یا خپل به ورکو ایډ ریکارډز بیا چې دی نو ایډیټ ریکارډز بیا ډیلیټ ریکارډز اینڈ then I will add update خو شو edit شو کنه then I'll add reports for example چیرې ما سره reports دي هغه زه شو کول غواړم. اوس په add records کې دن نظر راشم په دې کلیک کوم نو بیا ماته لاندې هغه سب منیو راځي نو زه دلته کې ورکم add product add customer add sorry na product to show kana add a customer then add a category of items. Let's add administrator या users बकू users बा के बबिया mun khair de database users da para and so on and so forth. No master us menu barabar shwa da gare. So when I run this now you will see چې الکه ما سره هو منیو رو برابرېدل شروع شو. ایډیټ ډیلیټ او ریپورټس کې لا شته نه سب منیوز نو په هغې باندې زه ها فلحال څه کوي نه ځکه چې مونږ به کوډ په ایډ کوو شاته چې یاره نوې فارم ما سره جوړ کا نو عمقه کار به وکړو سم چې لاست ټایم کړو او لږ شانتې به نورم وخت تر وخته ریفاین کوو. Normally I'll right click over here, I'll add a new item and I'll say add product oops class में select को I'll delete the add products. I selected the class instead of the form, so right click add new item and I'll select the Windows form and I'll say add students دا به بند کو بیا به راشو دلته کې سلوشن ایکسپلورر ته به دا اوس زمونږ په کار دی ځکه یو فارم نه ډېر دی نو ایډ او کنټرول شفټ ا سره زه نیو آیټم ایډ کولی شم شارټکټ کې یاد ساتل غواړئ بیا ما سره څه و یوزرز یا ایډ یوزرز شو ما سره ایډ کسټمرز و ما سره چې څومره نه ستا فارم چې څومره فارمز چې څومره پکاري هغه به ته منیو کې ور اچئ بیا سب کیټګریز هم پکې راځي او ایډ پروډکټس. اوس به زه څه کوم دا فارمز خو ما سره راغلل دا به کلوز کو دلته نه مین فارم ته به واپس راشو. زما چې کوم دا مین فارم دی زه به پرې پروډکټ ډبل کلیک کوم څنګه چې نارملی مونږ په بټن باندې ډبل کلیک کوو نو چې زه ډبل کلیک کوم د کوډ ته راغلم او د دم که تاسو وګورئ نو دا د کلیک ایونټ دی د وګورئ that's a click event. ها نو مې سره د هغه فارم چې زه په دې باندې کول غواړم add products ad is equal to new add products and semicolon او ad dot show. بل ما سره کوم یو بیا به فارم ته راشم بیا به راشم کسټمر ته نو کسټمر مونږ ایډ کو نه نم دې کړی پرې لري ها سری یوزرز هم که نه so let's say add users so I'll say add users
add user is equal to new add user, calling the constructor, and user dot show, and save that. ها د فارم کې زه یو بل ورواچو ما دلته کې options for example او options د پاره زه یو نوې فارم جوړ کوم او دته زه نوم ورکوم options او options چې دی نو هغه د ما سره سوي هغه د ما سره وی شو ډایلاګ چې تر څو پورې چا نه وي بند کړي نو هغه ما سره options op is equal to new options and op dot show. Show dialog, good, excellent. And let's start up now. As you can see, so lig benurum refine ko zakata sutama uwe lag kaise ishtare pade ke add record the product da de rage ma sara add record the masara user de, so let's add a user again او چې کله زه options تراشم نو زه شاته نشم کلیک کولی ها بل دا چې دا لږ څه بدل ښکاري ځکه چې زه add products تراشم کنه نو تاسو لاندې وګورئ دلته کې پرې وینډوز کې ښکاري زه دا نه غواړم زه غواړم دا چې دا دی په دې فارم کې دننه وي نو د هغې دپاره next lesson بیا وګورئ